بیا سترګې ډولۍ کته دی بیا باڼه تیره که زه ورځم چې زړه مې راوړم چې څه کېجو هغه وکه اوس مې ته لارو ته ګوري. بخیر علي پښتو ایډیټینګ یوټیوب چینل ته مرګرو دغه کومه ویډیو چې تاسو وکړه که دغه شان ویډیو تاسو په خپل موبایل کې جوړول غواړئ په خپل پکچر باندې دغه شان بلیک سکرین د کرښو والا ویډیو تاسو جوړول غواړئ نو څنګه جوړو راځي ګورو په دې ویډیو کې د ټول مخکې به تاسو خپل kinemaster اوپن کړئ kinemaster چې کله تاسو اوپن کړئ دلته به تاسو د پلس نشان په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو ته درې اپشن درکړي 16.9 9.16 او 1/1 دلته به تاسو 9.16 سلیکټ کړئ دلته چې کله تاسو دا سلیکټ کړئ نو دلته به تاسو په میډیا باندې کلیک وکړئ په میډیا چې کله تاسو کلیک وکړئ تاسو په خپل هغه پکچر راوچت کړئ په کومه چې تاسو دغه ویډیو جوړول غواړئ پکچر راوچت کړه په دې پکچر باندې به تاسو کلیک وکړئ او د دې د لینت به دغه شان لږ اوږد کړئ څومره اوږده چې تاسو ویډیو جوړول غواړئ دغه شان به په دې سر باندې به کلیک وکړئ او دا به دغه شانتي اوږد کړئ دلته به تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ په دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ بیا په لایر باندې کلیک وکړئ په دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو په میډیا باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو بیا خپل پکچر راوچت کړئ کومه چې تاسو مخکې راوچت کړی و دلته چې کله دا تاسو دغه شان راوچت کړئ نو دلته به تاسو په دې یو اپشن باندې کلیک وکړئ په دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ دلته به دا فول سکرین کوي او دلته به دا اوکې کوي بیا به تاسو دلته په دې خپل تصویر باندې کلیک وکړئ او د دې د لینت به هم دغه شان دغه وختنیو سره برابر کوي دا چې کله تاسو دلته برابر کوي دلته به تاسو په اوور آل انیمیشن باندې کلیک وکړئ په دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ په دې کې به تاسو د دویم نمبر بلینک سلو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ دا به تاسو سلیکټ کړئ او دلته به تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ په دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ بیا به تاسو یو پیر په دغه خپل اخري ته چې کوم تصویر تاسو راوچت کړ په دې باندې به تاسو یو پیر بیا کلیک وکړئ او دلته به په دې کې راشئ لاندې کلر ایډجسټمنټ په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ او د دې دا کلر به لږ شاندې چینج کړئ د دې کلر به دغه شان چینج شي دلته به تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ په اوکې باندې کله تاسو کلیک وکړئ تاسو اوس د دې سره چې کومه دغه بلیک سکرین ویډیو لګول غواړئ نو دلته به تاسو په لایر باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو په میډیا باندې کلیک وکړئ په میډیا کله تاسو کلیک وکړئ نو دلته به تاسو دغه بلیک سکرین دغه کرښو والا کومه ویډیو چې دا به تاسو راوچته کوئ اوس که تاسو وایئ چې دا بلیک سکرین ویډیو به مونږ د چرتې نه راوړو نو دا که تاسو سمپل په یوټیوب کې سرچ کوئ بلیک سکرین پشتو پویټري نو دا به تاسو ته بلا ډېرې ویډیوګانې راوړئ او که چېرې ستاسو د یوټیوب چینل او هغه تاسو ډاونلوډ کوئ نو تاسو بیا کاپي رایټ مسله راځي نو د هغې لپاره زما بله ویډیو ده چې دا بلیک سکرین ویډیو به مونږ څنګه جوړو نو دا د بلیک سکرین ویډیو لپاره به تاسو بله ویډیو وګورئ دلته چې کله دا بلیک سکرین ویډیو تاسو راوچته کوئ نو تاسو به دلته یو پیر بیا په دې باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو دا فول سکرین سلیکټ کړئ دا چې کله تاسو فول سکرین سلیکټ کړئ دلته به تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ کله چې دا تاسو فول سکرین کړه نو دلته به تاسو په دې خپله دا بلیک سکرین ویډیو چې کومه ده په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ په دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ نو په دې کې به دلته لاندې راشئ بلینډینګ ته په دې بلینډینګ باندې به تاسو کلیک وکړئ او په دې کې به دا سکرین سلیکټ کړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو زموږ د ویډیو نه دلته اتور بلیک سکرین چې کوم ختم شو او دغه کومه لاینونه چې دي او کومه پویټري چې په لیکلو کې وه نو هغه ته دلته پاتې شوه دلته به تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ اوس ویډیو پلی کوو چې ویډیو موږ سره څنګه ښکاري نو دا رقم ویډیو زموږ سره راله دلته کومه پویټري چې ده د هغې اواز تاسو نشئ اورېدی ځکه چې دلته ما دا میک لګولی دی نو د دې وجې نه تاسو اواز نشئ اورېدی دغه شان ویډیو تیاره شوه دلته کې اوس که په تاسو په دې کې نور څه چینجز کول غواړئ نو دلته به تاسو په لایر باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو په اورلی باندې کلیک وکړئ د دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو ته دا بلا ډېر افیکټ راوړي دلته اوس که تاسو په دې کې یو افیکټ لګول غواړئ نو دلته زه په دې کې زما دا یو خوښ دی زه به دا یو لګوم سنو بلور که دا ستاسو نه خوښ نو دلته ګیټ مور نه تاسو ډاونلوډ کولی هم شئ زما دلته دا یو خوښ دی دې باندې به کلیک وکړئ او دې کې چې تاسو کوم یو خوښ یې هغه به سلیکټ کړئ دلته ما دا یو سلیکټ کړ دې لینت به هم دغه شان د دې ویډیو سره تاسو برابر ساتئ دا اوس که تاسو به پوره سکرین چلول غواړئ چې په ټوله ویډیو کې دغه راشي نو دغه ایرو نشان به دا دغه شان فول سکرین کوي او دغه شان اوس ما چې دغه کم سنو دغه سلیکټ کړه نو دلته تاسو ګورئ په دې کې دا دغه شان راځي به دلته را کوم شیر نشان چې ښکاري په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ په دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو چې دا په کومه کوالټۍ کې تاسو ځان سره ایکسپورټ کوئ نو هغه کوالټۍ کې به دا دغه شان پرېږدئ او دلته به په ایکسپورټ باندې کلیک وکړئ نو ستاسو ویډیو به ستاسو سره سیو شي